مظاهر وي د اسلام بنیادی عبادتونه کم کم دي منز منز د سنم دي منز دي د محبت نوم دي يا حب يا قلب منز وي کنه کوټ کینه او چي وباشا جا سکه جي منز کو دي منز دي ته نه وي منز دي ته وي جامع بد صفائي دي ته بد خیال دي ونه باندې ته بکورې داري او مشفق او نشوي وختونه به پیژنې سهار او مازدیګر به پیژنې بان به اورې بیا به جومات پیژنې حجره به جومات پیژنې د حجرې به د جومات چې بانګ ووایي حجرې ته به نه دی جومات ته به راځې جومات به پیژنې قبله به پیژنې صفایي او طهارت به پیژنې مونځ کې به څه وایې داسې نه چې تش تصور به کوې تش تصور ته مونږ نه وایي د هېڅ نه به نه یمه خبره دا چې مونږ او تاسو ته خلک دا د مانځه کوم بیان کوي که نه یاره جي مونځ دی ته وایي چې پلان کې دی که یو سړی مونځ کوي او پیر صاحب نو وایي مونځ یې کو نو سي چل شروع شو وایي په جومات کې اور ولګېد اور لگیت په جماعت وای دی او په یو ګړ کې و اخره به جماعت او اور او چغه او چغاره او څوک اور ملکی او چرته څوک سوځي او څوک سکی او دی به هغه نه ځنه خبر نه دی هلته په جماعت په ګړ کې مونږ کوي وای چې مونږ دی ته وای نه ما دا مونږ خو دا یو سړی کړو بل چا خو ما په خیال دا نه مخکې نه لای کړو ورسته انت نه او که ته ما ته وای چې صحابه کړو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کړو مې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح حدیث دی صحیح حدیث دی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی جب مانزه کی اوغت قراءت ارادہ وکم خوچے اوغت قراءت ارادے سر از غورم نو ترت د یو کور نه د ماشوم आवाज واورم ماشوم جا ماشوم د جڑا आवाज واورم نو ز قراءت مختصر کم او دا پزړ کی وے ما چې ز قراءت مختصر کو ما هو د وس نه وے ما چې سی چلل چې الته ماشوم جاری او مور دل ته ما پسه په مانزه ولاړه ده نو د دې مور په لکه به دای چې د ماشوم مې را پرې وته په اوس وځي دا نو دا غې د دې غم د وجه نه زه د اپوز مختصر چې د مور دې بچی لورس نو پیغمبر خو د دې مور د دې بچی आवाज موري او بیا د مور غ تصور هم په ذهن کې راولي تخاولیه ها تخاولیه او پیغمبر نعوذ بالله ولی نه ده دا مطلب شو کنه یعنی مولیشه مطلب دا نه چې به دغه خبره کوي چې دا ولایت جوړ د پیغمبرانو چرته او دا به خلق وای په دې خلق په باسونه کړی چې ولایت په خبر ته ورته پیغمبري تم چې په سره یې دا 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 د باس خبر ولایت په خبر ته پیغمبري پیغمبري کټه خبر کا پیغمبر باندې ایمان دی او که پیر بابا تاسو ونه مانی مسلمانان به کې کافر ولې په پیر بابا باندې ایمان پیر بابا باندې ایمان لازم دی نو تاسو خو په تاسو سړی ته ولي وي بل څوک به بل یو سړی د ارزا په ولایت د ولایت د تعین به شو کې د پیغمبر تعین خو الله تعالی کړی د پیغمبر د غیر پیغمبر تعین خو چا کړی دا خو الله تعالی کړی هم د ایمان حصر دا هم ته پته ولګي دا هم ته معلومه شو چې فلا پیغمبران به منو ایمان به پیرو بس مونږ ته پته ده چې پیغمبر څوک دی بچ الله تعالی پیغمبر کړی ولی څوک دی نو یو بوی چې ولی دی ته وایي مولانا مودودی رحمۃ اللہ سره یو مولیش پاتې شو خو دې دواړه وبخ نو هغه بیا د مولانا مودودی نه یو کال نیم پس خپش نو چې لاړ نو بیا ته چا ته پوښتنه کوي ته دې ولې خپش وي په دې کې تقوا نه نو هغه ته پوښتنه خدای ته پوښتنه ته وي چې څنګه به کې تقوا نه مطلب ضروري وي چې څو لای کا ولا کس مونږ نه کو کس څنګه وې نه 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 داش نه نه خو په مخه به را ورسې په جامع وشته نو دا دې مطلب دا چې دا ولی نه وو ځکه چې په دې کې تقوا نه وو نو ما چې کزه په دغه وخت کې وینم ما باندې مولي صاحب ته ویل وی چې ته هر ورځ په ډیران غړې دغه ته په هغه بیا دې ته وایې سپینو جامو ته نه وایې او پاپو ته نه وایې نو خیرونو ته به وایې ښاو ته به وایې کنه نو مطلب دا دی چې بیا هر ورځ د کور را وځې نو اول لږ په ډیران یو پینځه ځله ورغړ ورغړ نو ته بغاټ ویلې دې ته به ولایت وایې نو د ولی بلا د ولی دا د تاریخ په بیره تشوک کوي دا وضاحت بیره تشوک ډیفینیشن به شوک بہرحال زمانہ خبر مطلب دا او ما دا تویل واړه چې مونږ
نو موز مظاہر تو یہ جی فقیہ تو چوے چ موز میں ماش فقیہ تا تسوی چ سجدہ سا ود بعد لازم اشوا اللہ کا واجب دی پرے خو تو یا دی پر فرض کی تاخیر کو نو سب لازم شی سجدہ سا ود لازم شی نو دا فقہ ہٹول دا دین تابع گرا تابع کی چلے کہ موز ستوی او دس ستوی فرائض سدی شرائط سدی ارکان سدی واجبات سدی مستحبات سدی او خشوع پر سوالاتہم کی دا او سوالات ہے صدا سوالات نہ دے قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون نو خشوع محبت توجہ دا ولا شرط خودے خدا فعین سوالات نہ دے دا ولا سوالات روح دے خدا فعین سوالات نہ دے کنی دا فقہ کو بیا با دا نور خلق چکل ہوئی کنا دا چکم نا نور خلق اما د پویوم رو رو انور خلق اغه ویا د فقہ شین تواج نو فقہ خو بده شین تواج نو حدیث بم شین تاج فقہ خو د حدیث د حدیث ته موي دا تا چا می فقہ یوا د کان لو هدایت او بخاری ته نو زما فن خو بخاری د فقہ کتاب ده زما ته دلیل ثابت کم چې بخاری د فقہ کتاب ده نو بخاری بم شین تاج نو دا احکام او دا مسائل کو بخاری کیم دی پا مسلم کی او پا ترمیزی کیم دی نو دا پا مسیندہ چے دا پا قرآن کیم دی نو تو کم اسلام خبر رکے دا منز مظاہر دی مظاہر عبادت دے سجدہ قبول دی او تا سکتا پوشی پا دیکھ دا من دا پا دے اوڑے روی خیرم دے سوس میں پی کہو غور میں کہو پا دے منز باندے کہ دا منز صرف خشوع ہے صرف خشوع وی او بغیر د خشوع نه دا موز بالکل باطل وی نو موږ ته په خپل پته د ژوند په منځونو کې څومره خشوع وی نو بیا به د موږ منځونه هم کولی او لیونی به ګرځېدی چې موږ مې ونه موږ مې ونه خو ټول به منځونه کولی سلام به م ګرځولی او شیخ خو ونه شو چې ونه شو نو بیا سلام به بیا نیت تړه نه بیا نیت تړه نو لیونی به وی اوس الله تعالی وی چې ګوره سله سجده خو دې ولګوله عبادت دغه ظاهر دی نه اللہ اکبر دی وی جامع دی پاک دی مونج ٹک دے وخ ٹک دے قبلے تا دی مخ دے جامع دی پاک دی او دست دے کڑے دے اللہ اکبر دی وی رکو دی وکڑا سجدہ دی وکڑا تحیات للہ دی وی اذا قلت هذا او فعلت هذا فقد تمت صلات دا فعلت هذا یہ پکے ولی بے پا دی ودہ گا صاحب نے چی اذا قلت هذا قول خلی بے نات بے چی التحیات للہ والصلوات دی وی او فعلت هذا او دادي امي هو كي ناشتي التحيه تجاب كي ناشتي فقد تمت صلاته بمون دي وشو نو ما تبدا يا شاسه ميتي خجوهم برابر نه هو ري مش نو وشو الله پاک چې ویل چې موږ کوو موږ نو وشو ځکه چې ما اومي تحيات لله الحمد لله رب العالمين مې وی قرات مې مکو رکو مې مکو سجده مې مکو نو موږ مې وشو فقط تمت صلاتك نو دا ولي لا توبي دا ځکه لا توبي دي عبادت اطاعت توي کہ عبادت محبت دا و عشق توی لکے دے نبیا پکار دا دا جب دے بانے تم مصولا تو کرنے گئے دا تر اسلام کم طرف تبوزی بیا روجی لرازا حج لرازا زکاة لرازا جہاد لرازا دا کم کم تفصیل برا تزویم تے پر مخبر پر سوچ کوا چی آیا روجا دا روجی یقینا چی روح تقوی دا خشوع دا محبت دے دا ٹولی خبریں پکی دی روجہ خو ستا ہوئی روجہ خو امساک تا ہوئی امساک دا مفترات و سلاسا ہونا دے تو سو ہوئی دا درے ہوگا کس زنو نا جی روجی ماتے دے نظام بچک زکاة ستا ہوئی خوشو میں باو کو خوزو میں کب مرغے مشمار لے خوش روپے میں لجی بر آواز تے غریب لے ورگ لے زکاة میں بوشو خوڑے لیکی جی باو وقت جازو لو تا بوگا او پاسمان کی مرغے سے اسی چل میں ہو خو بس د زکات مال پیسې مې راواخیستې او غریب ته مې ورکړې بس زکات وشو کړه که ته به ما ته په هغه وخت کې ویې چې په هغه وخت کې ستا د زړه کیفیت څنګه خوشو خوشو دې برابر وکړه نه وه طواف څه دی طواف د بیت الله طواف د بیت الله طواف کوه نو ګرځم پکې تشبیحات هم پکې وایا حج دی کله به پکې د بیت الله نه طواف کوې او کله به زیلته په عرفات په میدان کې به پروتې دا اطاعت دی دا اطاعت
دی وینا دا ولکه د پتنګ په شان دی د کعبه له تاویدل دی مچ د لوی اختر په ورځ د پتنګ نه د 1500 پتنګانو په شان دی 500 سره پیری د کعبه نه تاو شي او عرفات له نه شي نه هدي وشو نیمګړې خبره مېشت پوره خبره مېشت دا د الله تعالی اطاعت او د الله تعالی امر چې د توحید د کعبه نه تاویدل نو تاویدل عبادت دی او چې توحید د کعبه په ځای پر د یسوع دی ولا نه شي یسوع خلک نه کوي او خوشی به پراته او ته ځشې د بار شر میدان کې په عرفات کې د زمینی حرم نن بهر دی قال تکینا نماز فخید ناموز خپل وګه د ماجیګر راته مخته ا د ما خام او ما شوتن دی دا مونږ نه سم مخته وسرستو پته ولګه ده چې اصل اطاعت عبادت اطاعت عبادت څه ته وایي اطاعت ها دا منم چې محبت دغه حصہ ده محبت دا غیر ہے دین انکار میں نکے تو با جد تو با جد کی نرا دے چاہے ہوئی مطاع اطاعت جدے عبادت ستا ہوئی محبت دا ہوئی اتو ہے محبت دا ہوئی کوئی دا سے بندے ہوئی دا دا زدہ زدی خبر ند وینا محبت ہے حصہ دا محبت دا غیر حصہ دا اور دیر اہم حصہ دا فا اطاعت کرے عبادت عبادت اطاعت خبر منل تو قرآن مجید کی گورا موتا نوری خبریں ویلی انعبت ویلی لی اللہ یجتبی الیہ من یشاؤ ویہدی الیہ من ینیب انعبت تا ہدایت تا پارا انعبت مانا دزلو منا توجہ دا اہم شئ دا جتنا دا جنینو عبادت دا جنینو ہدایت نا منا بھی خشوع ډیر هم شه قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون تقوا ډیر هم شه دی وایا فتقون تضرع ډیر هم شه دی تضرع او تواضع ډیر هم شه دی قران دې تذکرہ کړی دی احادیث دې دې تذکرہ راغلی دی اخبات راغلی دی اخبات واخبتوا الى ربهم سوره هود کې غالبا راځي اخبات جزان بالکل خاشع او کمزور او متوجه تبدل راغل و تبدل الیه تبدیلا سورۃ مزمل کی راغل عنوان اللہ تعالی دا عبادت ورغل یا ایها الناس اعبدوا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون عنوان ندا انابت ورکڑے دے عنوان ندا تقوا ورکڑے دے تقوا ذکر کڑے دے ډیر احمد عنوان چې ټول دنیا ته عبادت چې ټول انسانانو د پیدایښت څخه راغلي دا یا ټول دنیا ته بیا دوباره د خپل بندګۍ هغه په عنوان د عبادت کړی دا نور خبره ټول دا هغه حصہ ده عنوان به عبادت او عبادت څه ته وایي تعبد عبادت تعبد